ساده پولیسمن دا د موټرسایکل کې راته تیل ختم شوی دی نو داسې پروګرامونه خو تاسو ډېر کتلي خو داسې لیسمن پروګرام هم نه کتلي او زموږ د ډاکټران چې کوم دي دوی سره سره شاعران رسړي دي تندي ته وایي ما در دوه درې پیری ووایلی باران اوریږي د باران موسم دی او موږ راغلي د ملکنډ غر سره ولاړ د ملکنډ غر سورنګ چې کوم دی هغې سره ولاړ او تاسو د دې نه مخکې موږ کم لار وښودله دغه درګۍ د ملکنډه پورې وه باران شروع موږ په سفر کو لګیو خو تاسو ته مغه لوکیشن ښودو د ملکنډ هغه لوکیشن ته ښودو موږ دلته روان یو او موږ چې زمونږ څومره چکر وو او موږ څومره لیدل کتل څومره ښایسته ښایسته نظارېنو پرې باران کې په باران موسم دی باران شروع دی نو موږ چې هم خپلې مینهوالو ته م وښیو نو موږ چې تاسو سره مخکې ویلې چې ساده ویلي لک کې موږ څومره چکر یې موږ څومره پاڼې وتړلې وو هغه به زموږ مینهوالو سره یې ملګرو د باران موسم دی او شاعران وایي چې شیبو شیبو باران وي زما په خپل جانان باور دی راورشینه او بیا یو شاعر بل وایي وایي ګډ چاپیر په غرونو راغلی بارانونه یاره ګلۍ ورېږي نو مزه درته شپو غپا د شه باران دی نو ګانې خو موږ له دومره نه راځي خو دا صرف تاسو سره مشغولیا دپاره وي دې وخت کې موږ د ملکنډ د سورنګ سره ولاړ تاسو ته مخاطب یو مخامخ یې درسره او څومره چکر چې موږ وو تاسو موږ سره وایي موږ مخکې ځو او تاسو به دا وایي چې یاره دا سادرګل څنګه په دې باران کې راغلی دی او د ملکنډ د سورنګ سره ولاړ دی موږ ته شوکۍ لکه مطلب دا دی او سکرین به سترګه ما موږ ته ښیي نو دا چکر یوازې ما زما په ځان نه بېلدو کېږي دا به زه په تاسو باندې چکر مکمل چې څومره ځی نه ما ښایسته ښایسته ځی نه نو تاسو ته به وښیم زما سره بل ملګری زما خوږ ملګری عبدالله جان چې په خاکو کې ما سره دي زما د تورو دوی هغه هم راسره دی او دې وخت به مینهوال تاسو وچم کړي چې یاره دا ساده ګل په کوم ګاډي کې راغلی دی چې ملکنډ ته ځان په باران کې راغلی دی کوم ګاډي کې راغلی نو زما د ګاډي شکل به ورته رسوینې زما ګاډی به وینې شبن ګاډی دی شبن ګاډی دا به تاسو وینې گاڑی پروگرام مخکې ګوري ما سره عبدالله جان ظاهر صاحب هم ریکارډنګ هم کوي او چکر هم تاسو ته او خاص کر د سوات
او دین باندې وړ زما خپل وطن راغې مرګو ته مصابو درو راغې نه خوان والے راځي او سره دې خپل لاریان ظاهر دې راځل دې دا به راځي اخبار اخی راځي موږ سره ها الله دې خیر لري دا تیر
شو او نور سي حادثي درا ولا خدال درا وري راضي مري سفر غرام وري سي با عجيب شاتا ما هول درا زي بينزو سور بوتيل ما تيوري غرو تاك سرا ختم شو نور راضي نور برنامج نو واخا غوري گاڑی وانی سجل شیو گاڑی وانی سجل شیو گاڑی کڑی تا ورزے استاد جی وئی چہرہ دغه شانتا دمنګ ارچل بغاڑی دیسله یو بل سره مرګرتیو کی یو بل مدد کی دیو چې بټنی لکه دغه شانده موټر پر وتی وی وی سایت تا لای تا باران دے کنه نو چا ٹرک والے دی وینا او کا ٹرک والے ودی جدا خر ایک دم پکار ناراضی نو وی بے بل ڈاکسن والا را لے وا موٹر چین کو بارے رہو کہ جو اثر اس سے دس میرا مرنا تھا میں مرنا تھا کہ میں دی ما اگر سے زم دے دے کھیلو ساتا او لایو لا تر مزدورم دے لایو او او منگے دی دغت اپرینو پر پوری تڑل دے اپوری مزل سا اثر اس سے دے مرنا تھا او موږ د تیرا کتم جوړ کړل په پمپ کې ولاړې په تم را کړ په سر ماریا سره دی الله دې تاسو ته ونه سره کړل تیرا مننه
دا دوی له پردې د پاره ده دوی د یو ځای بل ځای نه راځي خپل کلي وطن ته راځي هېڅ پته نه لګي چې دا مرض د چا نه لګي چا ځان ته راوړي خپل کور کلي ته راشي هلته هم دا مرض خپرېږي الله دې د دوی پولیسو قدر وکړي د آرمي دې الله قدر وکړي دومره پابندي لګوي دا زموږ د پردې د پاره ده پدې بخپ کېږو نه مونږ ټول ټول ملګرو ته وایم صحیح ده کنه او زموږ د ډاکټران چې کوم دي درې سره سره شاعران د سړي تندې ته وایي ما ته دوه درې پیری ووایه د دوی قدر کوم چې دوی دونه معلومات کوي او په مونږ کې دا مرضونه ګوري صحیح ده مننه ډېره مهرباني یو آواز راکړه خو په جمع راکړئ نعره تکبیر الله اکبر ټیک سره